ظفرخان ظفر هم موجود دی چې هغه هم کافر شاعر دی او ظالم شعرونه وایي. هغه ته په دې ټپه بلنه ورکوم چې زما نه دواړه کاره نه شي، زما نه دواړه کاره نه شي چې یو میچن کوم بله غاړه درکومه. ظفرخان ظفر. که هر چا حق فیصله وکړله نو وړ به شمه، که هر چا حق فیصله وکړله نو وړ به شمه، والله کې هېڅ کې درته پړې ما خو پړ به شمه. او زما د مرګ دپاره دومره انتظام مه کوه، ته راته ووایه چې مړ شه نو بس مړ به شمه. انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو، انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو، هغه خو اوس د مینې هر یو کار کوي په سترګو. او کردار د دواړو یو دی خو انداز مختلف دی، جلاد په توره وار کوي دا وار کوي په سترګو. دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه. چې له تا سره واده وکړمه، خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه. دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه، خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه. او هغه یوې هم راته ځان نه سم میړه جوړ کړی، نو څه کې یو میړه د پاسه بل میړه وکړم. تا سره بیا راته والله کې وویمه. تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی، تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی، او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی. او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی. او څنګه به د پلار زما رشتې نه اوس انکار وکړي، ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی. بغیر له تا مې بل حبیب نشته دی، او ما ته له تا نه څوک قریب نشته دی. او دا چې ته ما نه لرې لرې ګرځې، زما دعا کې دې نصیب نشته دی. او دا په کوټه چې نیغه نیغه کېږي، کور کې جوړ نن غلام حبیب نشته دی. د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته، د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته، جانان زما سمه حیا واخیسته. د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته، جانان زما سمه حیا واخیسته. او هغه ګوته یې رقیب له ورکه. د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته، جانان زما سمه حیا واخیسته. او هغه ګوته یې رقیب له ورکه، هغه د سور بچي پې غوا واخیسته. د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته، جانان زما سمه حیا واخیسته. او هغه ګوته یې رقیب له ورکه، هغه د سور بچي پې غوا واخیسته. او دا یو کویدن نه وه چې ماته شوله، دې خو زما نه سمه نیا واخیسته. خوله دې پولی پولی زما کا، توده حلوا دې راله په خوله کې راکه. بس بس تا چې جنګ وکړلو زما سره بې سوره شولې، ما ویل جوړ ټول عمر له ما نه مرور شولې. نو زما دې بیا تمه پیدا کا، چې په مخ کې لاړې او بیا دې شا کا.
خټکی دي سیر پسو دي ماما ویل نه کنه نه بې وخته به نه راټوپ کوئ ما ورته ویلې خټکی دي سیر پسو دي ماما ویل 50 راګنې شپېته روپۍ کیلو دي ماما ما ویل دا دوړې ته صفا کا او یو خیراتي دانه ته او مال راکا دا ما خو ویلې چې د هیڅ نه هم زه نه یریږم داسې څه نشته چې دا زه به ترې نه ویریږم صبر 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 دا ما خو ویلې چې د هیڅ نه هم زه نه یریږم داسې څه نشته چې دا زه به ترې نه ویریږم چې پټه خدې را خطا کا یا لیشتي نه کی جنې منډه دې راکا هر چا به ویلې راته تا اوږده ویښته پرېښي دي د جینکو په شان دې سم اوږده اوږده پرېښي دي هر چا به ویلې راته تا اوږده ویښته پرېښي دي د جینکو په شان دې سم اوږده اوږده پرېښي دي نو راته دې ویلې سر کټا کا اوس رانه چرته تښتې یو ټس خو راکا هغه دیا چې پټو کې د سا ګناه کول هغه دیا چې پټو کې د سا ګناه کول نو قسمه قسمه درته ما به آوازونه کول چې پلار دې راغو ما بشاکا او لکه د چرګ به مې ویل چې ککا کاکا